سلام علیکم ګرانو کتون کومې دم سټوبر کو چوراستایمر ګر په نن ویډیو کې بازار تاسو وایم چې رشید خان یې زر بیا پاکستان په خوشاله کړای دا یعنی رشید خان دې پاکستان سوپ پ لیګ په حق لبانې سوي دې زیاته راډور کاران در دغه مینوال حکومت دې د رشید خان دغه بیان نه ډیر زیات خوشاله سی وی دې دغه بازار تاسو وایم بل بازار تاسو وایم چې پاکستان سوپ پ لیګ ب کله شروع کیږي په کوم تاریخ باندې بلوب تر سره کیږي کوم کوم افغان لوبغړی به په پاکستان سوپ پ لیګ لپاره پاکستان تزه اولته بلوبتر سره کیږي غواړې ځانونه خبر کینو ویڈیو تر اخرې پلو غوري په هر څه باندې تاسو پوسی او کته سنت رشید خان مینوالې ست دغه ویډیو مدر سره اتم له کې یو نور مرګد سرهم شریک ولې سي ناراضه اول خو بزته تاسو وایم چې د پاکستان کرکټ بورډ څخه خبر راغله د دو دوی څنګه به سبا د پاکستان سوپر پا لیگ کنفرم تاریخونه اعلان کو یا دوی دو له بین نه اعلان کو خلکیت chance حکومت د جمعې په ورځ به د پاکستان سوپر پا لیگ کنفرم تاریخونه اعلانې خصومرا سے رپورٹونه راضی امکانات دغه سيدي په فبراير میاستي د 17 تاریخ باندې پاکستان سوپر لیگ شروع کیږي او همدغه سيدي مارچ د 9 تاریخ باندې به د پاکستان سوپر لیگ فائنل کا خېری تر سره کیږي او دغه تبزاتاسو وایم از د افغانستان رشید خان یو بیان ور کړای دا په دغه نه زیاتره د پاکستان کرکټ مینوال زیات خوشاله <سؤال> سویدي خاص کل دی راور <سؤال> کارانډر ټیم سکوم <سؤال> دا د هغه مینه وال دې ډات خوشاله سوي دي رشید خان ورته وی دي سیاغتیر واخو منګه یعنی لاور کاران در لپاره می ټولو دو... لوبکه ورته لوبه تر سره سر نکړه غنه مخکی سیزن کې ومه کله دو لوبکه کله درې لوبکه ورته لوبه تر سره کوله او دغه کالتمی ما پوره اراده ده چې د پاکستان سوپر پا لیګ کې د لاور کاران در ټیم لپاره ټولو لوبکه زورتو لوبي ګمه یعنی پاکستان سوپر پا لیګ کې به زداغه کالت سکم لاور کاران در لپاره لوبې ګمه مکمل لوبکه په زور ته تیارې ماودي لاور کاران در لپاره به زې لوبه تر سړکومه نو دغه بیان دی رشید خان سکلن امر کړی د لاور کاران در ټیم ډیر زیات خوشاله شوی دی د لاور کاران در ټیم مینوال ډیر زیات خوشاله شوی دی د رشید خان دغه بیان نه بل طرف ته په ځانست ادامه مهمه چې نه تنه رشید خان برکی رحمان الله ګوربز نوین الله حق او فاضل حق فاروقي دغه بم په پا پاکستان سو په لیک کې زیاته د لوبکه ورته لوبه تر سړکی دک یو وخت تاسو خبر یاست نن سبا د غلیګونه سکوم روان دي دوبای لیک د سوت افریقا لیک دغه ټول غونه به د فبروري 13 او 13 تاریخ پورې د غونه به ختم شي او بنگلاديش لیک د التاف کوم لوبغاړي دي بنگلاديش لیک به 14 فبروري پورې خير یغه به ختم شي ورشید خان سیسنګ یعنی سوت افریقا لیک کشر تفاینل ولوبینو دای په یو لسم تاریخ باندې د ساوث افریقا لیگ فائنل د اغه نو ورسته وبیا راځي کچیر د ټیم ووځي کچیر د سیم فائنل کې اوټ سنوبې ډایریکټ پاکستان ته ځان راسي او د غټولو لوبکې ورتلوبه تر سره کی او بل طرف ته د افغانستان د رحمان الله گوربز فضل حق فاروقي او نوين الحق کوم دي دوغه بم پاکستان سو پليک کي لوبت سره کي دغه تبزت استه يوبله خبره مکه مس دي ابراهيم صدرانم ډير زياد چانس د سيلاور کارانډر ټيم س کومه دوغه خپل ټيم کي راوخلي هيري بروكي او دانه د انګلند بتسمين او ډير خبر بتسمين واغه ورتوي لي سز د پاکستان سو پليک کي دغه کال ته لوب نه سم تر سره کوله نو لا اور کاندر ټیم یو لیست نشار کړه د سپاغه کې د ابراهیم زادران نوم هم ده او د دی ویسټرن انډیز د دی لوبغاړي بازي ول بازي د ساوث افریقا مول بازي د زمبابوې مول خ یو د نن نیم سکو سکو مو هغه د ابراهیم زادران نوم په دغه لیست کې راغلی ده ګورو سی دوی د غهيري بروک په ځای باندې کوم انټرنیشنل لوبغاړي خپل ټیم کې راخلی تاسو خپل نذرلاند ما سره په کمنټ کې شریکولې سي یو د فیسبوک پیج هم در سره فالو کولې سي مې ون ایز یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولې سي نور ښه وخت ولرئ الله پامان